السلام علیکم ورحمت الله. دا ماشوم پرون راویسته و، دا مچۍ چیچلی و او د ده دا مخ او دا سترګې ډېرې زیاتې پړسېدلې وې. د دا تصویران ستاسو سره شیر کومه. دا په هغه ټایم کې ویډیو نه سازوله، دا مخ یې ډېر زیات پړسېدلی و. دا مچۍ چې کوم دی بعضې کسانو باندې الرجي وي نو هغه ډېر زیات خرابوي. نو د ده چې ما دغه تپوس وکړو نو د ده نیا وی چې یاره د ده دا مور چې کوم دی هغه هم په ورکوټوالي کې چې به کله مچۍ وچیچله نو د هغې به هم دا مخ ډېر زیات پړسېدو. نو په داسې کیس کې ده ته ما یو ستن وویله، دغه ستنې یوه ګنټه پس چې کوم دی د دغه پړسوب هر څه ختم شو. خو په دې مچۍ کې یو عام دغه ده، زمونږ دا پښتانه چې کوم دی نو په دې باندې اکثر دا پیاز لګوي. د دې پیاز په دې میډیکل دغه کې هېڅ څه دغه نشته چې یاره دا یا ټیک کار دی، د دې څه هېڅ قسم ډیټیل نشته. چې هر کله په کور کې څوک ماشوم یا څوک مچۍ وچیچي نو د هغې بهترین علاج دا دی چې په کور کې چېرته یو د کپړو سپری عام چې موږ په دې کپړو باندې کوم دا سپری لګو، دا هغه سپری چې پرې ولګوې په دې مچۍ دا کوم زهر چې نو دا اسیډ کي او په دې سپری کې چې کوم دی نو په دې کې الکوهولي زیاتر عموما په هر یو سپری کې الکوهولي او هغه بیس نو چې کله پرې هغه ولګوې نو دا د اسیډ او بیس چې کله میلاو شي نو دا یو بل نیوټرلایز کي نو په هغه ټایم باندې د دې هغه سوی او درد ختم شي. بل د دې یو اسان علاج دا ده چې په دې کور کې چې کوم زمونږ د اوړو کې دا کومه سوډا اچوي، که دغه سوډا سړی راواړي او لږ وټې په اوبو کې په دغه ځګي باندې کېږدي او لږې اوبه ورسره کړي او په هغې باندې ومږي او حل یې کړي نو د هغې سره هم د دې دا درد چې کوم دی او هغه سوی په هغه ساعت باندې ښه کېږي. ښه نو دا هلکه پرون چې ستن وویله نو ته بیا څنګه شوې؟ ښه شوم دا ستن سر پړسوب څنګه سترګې غلې شو، ښه شوم ایسته کې سترګې مې وغړېدې، بیا سترګې دې بیا کولاو شوې او درد مړ هم ختم شو. درد هم غلی. والسلام.